السلام علیکم ګران دوستان، امید یم چې ټول به روغ جوړ یاست. مرګرو په نن ویډیو کې به زه تاسو ته د افغانستان پخوانی فاست بالر حمید حسن په حق باندې یو خبر درکړم. چې حمید حسن هم افغانستان پرېښودلی ده او خارج ته تللی ده. حمید حسن دې څه په وجه باندې خارج ته تللی ده؟ غواړم چې زه تاسو سره شریک کړم او دی کله تللی ده. نو ویډیو تر آخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه شئ. حمید حسن به تاسو حتماً پیژنئ. خپل هم زه یو وخت کې ډېر ښه بولر و. د افغانستان په تاریخ کې داسې بولر ما بیخي کتلی نه ده، تر اوسه پورې داسې بولر نه ده راغلی چې د حمید حسن تشه ورباندې ډکه شي. یعنی فاسټ بالر و دی، ته بولنګ کې ویرایټیان هم ډېرې زیاتې وې. ان سوینګ هم کولی شو، آؤټنګ سوینګ هم کولی شو، او سپیډ هم ډېر زیات تیز بولر و. یو وخت کې به اوس نن سبا وګورئ، رشید خان افغانستان ته لوبې ګټي، هغه ډیویژن و وخت کې به حمید حسن به افغانستان ته لوبې ګټلې، ځکه د افغانستان بیټنګ هغه وخت نه کمزوره ده. ځکه یو سلو شل یو نیم سر رنزه ټارګیټ هم حمید حسن ډیفینډ کړي دي. نو راځم زه تاسو ته وایم چې ډېر ښه بولر دی کې خو شک نشته ده. خو دی هم تللی ده، افغانستان یې پرېښودلی ده. دا معلوم نه ده چې حمید حسن همیشه لپاره افغانستان پرېښودلی ده که څه وخت لپاره درتللی ده. څومره چې زه معلومات لرم، ده باندې یو وخت کې حمله شوې وله کور کې، جلال آباد کې دوی اوسېده، ننګرهار کې. هلته ول باندې حمله شوې وه، هماغه وخت نه ده کیس اچولی ده. اوس کېدای شي د کیس نتیجه ورکړي او دی غوښته یې دی چې تللی ده، لندن ته تللی ده او افغانستان یې پرېښودلی ده. اوس دا د کوم خبر هم نه ده ورکړی چې زه څومره سې چکري تللی یم یا که همیشه لپاره دی تللی ده. نو که تاسو وګورئ، ده ته هلته مور باندې حمله شوې وله، نو د هماغه وخت نه ده کیس اچولی و. کېدای شي ما ته خو داسې ښکاري چې دی یعنی همیشه لپاره به یو کې ته تللی، لندن ته به تللی. او افغانستان کې هم تاسو وګورئ، د افغانستان نور هم وایي ډېر د پخواني لوبغاړي هم دا کوشش کوي چې کومې خواته لاړ شي. دوی وایي چې د موږ ته خپله آینده په افغانستان کې ښه نه ښکاري، نو دوی هم کوشش کوي. او بله خبره دا ده چې طالبانو له ویرې نه حمید حسن نه ده تللی، او دی هسې هماغه وخت کې ما خو تاته وویلې چې کیس یې اچولی او هغه کیس یې نتیجه ورکړې ده او افغانستان یې پرېښودلی ده. او روزې نه مخکې دی یو کې ته تللی او لندن ته تللی و. نو که خیر وخت سره به ثابته شي، خو ماته څنګه ښکاري دی همیشه لپاره یعنی اوسېدلو لپاره هملته خارج کې به که خیر اوسېږي. تاسو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی شئ. یو د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ. او نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.